بسم الله الرحمن الرحيم. فالبلاغة صفة راجعة إلى اللفظ بمعنى أنه كلام بليغ، لكن لا من حيث أنه لفظ وصوت، بل باعتبار إفادته المعنى أي الغرض المصوغ له الكلام بالتركيب. غرض ماتن پدی عبارت سرا تفریق کول لی پدی عبارت بانے و ارتفاع شان الکلام، و ارتفاع شان الکلام او یا غرض دا ماتن پدی عبارت سرا تفریق دا پامخ کی تعریف دا بلاغت بانے پا تعریف دا جا بانے نکه په دې نږدې باندې تفریح شي نو معنا دا شوه و ارتفاع و شان الکلام، اوچتوالی د شان د کلام هغه به اله کېږي چې دا لفظ مطابق شي د اعتبار مناسب سره، یا لفظ مطابق شي د مقتضا له، نو کله چې خبره داسې شوه نو دا بلاغت دا یو صفت دی چې دا به راجع کېږي لفظ ته. ها چا ته به راجع کېږي؟ په اعتبار د افادې د دې معنا لره. مولانا پا دی مسئلہ کی اختلاف دی. حاصل کلام دارے چھے بعضی خلق وی چھے دا بلاغت صفت تا لفظ دی، او بعضی خلق وی چھے دا بلاغت صفت تا معنا دی، دا لفظ ندے بلکہ رچارے دا معنا. سوک چھے بلاغت صفت تا لفظ گنین وی با تعریف تا بلاغت کی دا سی لفظون راغلی دی چھے آغا دلارت پا دے خبر آبانے کے چھے دا صفت دا چارے دا لفظ دا. مخی منگا ویلیو کنے چھے کلام مطابق شی دا مقتضار چاہت سرا، نو آغا وی دا دے کلام لفظ پا تعریف کی راغل لے نو دینا دا او کلام کو لفظ دی، وی دا بلاغت صفت راجع الاللفظ. اصو کوئی نا پا دی تعریف کی ٹکے دا مطابقت را غلی، مطابقت دا مطابقت او آدم مطابقت صفت تا معنائی، نو معلوم شدا خبرا چه دا بلاغت تا صفات راجعان الى المعنانا دی. نو سو کوئی دا صفت راجعان الى اللفظ دی، سو کوئی دا صفت راجعان الى المعنانا دی. خودیوی قول فیصل پا دی مسئلہ کی دارے، قول فیصل پا دی مسئلہ کی دارے، قول فیصل او محاکمہ پا دے مسئلہ کی دارا چھے دا بلاغت صفت راجع الاللفظ دے، دا صفت راجع الال یعنی بلاغت صفت دا چارے دا لفظ. خود لفظ کے دو اعتبار دی، یو دا لفظ من حیث انہو لفظ و صوت، دا لفظ بدے اعتبار چھے دا صوت دے، لفظ بدے اعتبار صلو چھے انہو صوت چھے دا سشے دے، لفظ من حیث انه لفظ او لفظ من حیث انه صوت. یو لفظ دے پا دے اعتبار سرا چی دا لفظ مفید دے معنا لرا، دا لفظ مراد دا معنا نا معنا ثانوی، یو معنا اولی دے لفظی خواه یو معنا ثانوی، معنا اولی سرکار خونش دے کنا دا چا دا علم بلاغت دری دے کمی معنا سرکار دے، معنا ثانوی آغا معنا چه اغا کم غرز مصوغ له الکلامی، اغا غرز چه دا غیر پارا رواندشت چاشی دا کلام، اغا خصوصیات چه پیدا کیگی پا کلام کی دا غا معنی ساری دا. دو دا لفظ و اعتبار دی دوا، یو لفظ و اعتبار انه لفظون و صوتون، او یو لفظ با دے اعتبار سر دے چه دے مفید واغستلشی دا معنی دا پارا، و مراد دا معنی نا معنی اول دا که مراد دا معنی نا معنی ثانی دا، معنی ثانی یعنی آغا غرض چی دا کم دا پارک رواندش دا چا شعر دا کلام. نو حاصل دا شو چی بلاغت دا صفت راجع الاللفظ تے، دا صفت تا لفظ تے، خوب دی حیثیت سر چی دا لفظ دے مفید واغستلشی دا معنی ثانی دا پارا، دا کم معنی دا پارا، بلاغت صفت تے راجع دے لفظ تا، فدے مطلب انہو کلامن بلیغن، بمعنی انہو کلامن، فدے معنی انہو کلامن بلیغن. گورا تا بلاغت صفت دا چا واقع شو دا کلام، او کلام سی شئی لفظ، نو دا صفت دا چا شو،
خو لا من حيث انه لفظ، لكن ده كلام من حيث انه لفظ من حيث انه صوت، من حيث انه ده عطف العام على الخاص. بل باعتبار ده راجعتن پر متعلق تدا عبارت، بل باعتبار بلکہ دا بلاغت صفت راجعہ دے لفظ تا خدا رجوع پا دے اعتبار سرا دا چی دے مفید واغت تلشی دا چا دا معنی، بل باعتبار افادتی ہی المعنی، بلکہ پا اعتبار دا افادی دے لفظ معنی لرا. لیکن معنی پا سو کسمی پا دوا، یو اسی معنی کنا معنی اول دا لفظی، یو معنی ثانی دا لفظی، چی دے مفید دا معنی واخلی، یعنی آغا غرض چی مصوغ له الکلام دے چی دا غیر دا پار دا کلام رواندش شویده، چی دا غیر دا پار دا کلام رواندش شویده. اگه معنی ثانی عبارت تا چانه ده، دا اگه خصوصیاتو نده چی تقاضایی که حال، اگه خصوصیات چی تقاضایی که سوکا لکه زتا سویم این زیدن لقائمون، گوره تاکید نرسم این زیدن لقائمون، یا مثال پا طور بانه یوزه که زیدن قائمون، ها یوزه که مثال پا طور بانه زیدن القائمو، گوره نذا زيد ان القائمون معنا ولا خداره کی زید ولال معنا ثانی سوق ته حصر د قیام به فزید کی دا معنا ثانی ده. نو دا بلاغت دا یو صفت راجعه ده لفظ ته، خدا لفظ به اعتبار او کلام ته راجعه ده، خو به اعتبار انه لفظ و صوت ک په اعتبار د دې سره چې ده مفید ده چا غسل او دا معنا اولی کده معنا ثانی ده. معنا ثانی عبارت ته چانه ده دا خصوصیات نه دي چې تقاضای کې څوک حال اوس متن د متن سره ولګو. بلاغت صفت راجعه ده لفظ ته په اعتبار د افادې ده دې لفظ معنا لره بالترکیب، چې دا افاده دا لفظ افاده کوي معنا دا په چا سره افاده کوي بالترکیبی په ترکیب سره، بالترکیبی په چا په ترکیب سره، یعنی لفظ چې کلام مرکب شنه دې مفید دي چا وګرځي د معنا دا بیت ترکیب جاری مجرور متعلق تے پچا پورے پہ افادے پورے. وذالک لأن البلاغة كما مر عبارة عن مطابقة الكلام الفصيح لمقتضى الحال، وظاهر أن اعتبار المطابقة وعدمها إنما يكون باعتبار المعاني والأغراض التي يصاغ لها الكلام، لا باعتبار الألفاظ المفردة والكلم المجردة. وذلك ده یعنی که دل ده بلاغت چی ده صفت راجعو الى اللفظ نده، خو اسی صفت راجع الى اللفظ که چی درائی واخلی پی اعتبار ده افادی ده معنا لرا، پی اعتبار ده افادی ده لفظ چا لرا معنا لرا، یعنی که دل ده بلاغت چی ده صفت راجع الى اللفظ ده پی اعتبار ده افادی ده لفظ چا لرا ده ولی ده صفت ده. وذلك یعنی کیدل د بلاغت چې دا صفت راجعه ال لفظ ته به اعتبار افاده المعنا په اعتبار د افاده د لفظ چاله را دا ولی، یعنی ولی د صفت راجعه ال لفظ خو مجرد لفظ نه، لفظ به اعتبار انه مفید لنا معنا و ذکر لان البلاغه كما مر علت رجوع البلاغه ال لفظ ذکر کی و بلاغت مخ کی پیرشیدی چې دا عبارت تر چانا ده مطابقت ده كلام فصيحنا لمقتضى الحال ده مقتضى رجسره زك بلاغت عبارت ده مطابقت ده كلام فصيحنا چيو كلام فصيح مطابق شي لمقتضى الحال ده مقتضى رجسره چيو كلام مطابقت ده كلام فصيح ده چيو كلام فصيح مطابق شي لمقتضى الحال ده مقتضى رجسره. نقول مولانا بلاغت عبارت ته د مطابقت ته کلام فصیح نه، نو په تعریف ته بلاغت کې دوه چیزونه ذکر دي، ما ته سوچ کوه په تعریف ته بلاغت کې څو چیزونه ذکر دي، یو پکې ته ذکر دی مطابقت او عدم مطابقت، یو پکې ذکر دی کلام، یو پکې ذکر دی څه. نو معلومه شوه دا خبره چې بلاغت نه یوازې صفت ته کلام دی، نه دا یوازې صفت ته معنا دی، بلکې دا ده د لفظ دی، خو هغه لفظ چې مفید دی چا د پاره واغستلی شي د معنا ثانی د پاره، او دا افاده په چا وي بالترکیب پوه شوئ که نه. وذلک ده یعنی کیدل د دې بلاغت چې دا صفت راجعه الی اللفظ دی په اعتبار د افادې د لفظ چا لره معنا لره، وایي ځکه
چې لأن البلاغة بلاغت كما مر مخکې تیر شي د عبارت ته د مطابقت د کلام فصیح لمقتضى الحال د مقتضى الحال سره دې تعریف کې کلام ټکی هم راغلی او تعریف کې کم ټکی هم راغلی مطابقت هم راغلی چې دې یو ته وګورې سړی وي د صفت راجع الى المعنا نه دی چې بل ته وګورې صفت راجع الى اللفظ نه ښکاري وظاهر دا وظاهر سر غرض د شارح داری چې بلاغت صفت راجع الى اللفظ خو به اعتبار المعنا به اعتبار المعنا ولی وی ظاهره خبره د معنا اعتبار پکې ولی شته وی ظاهره دا خبره ده چې اعتبار د مطابقت و عدمها اعتبار د مطابقت و عدمها او اعتبار د عدم مطابقت انما يكون دا کیږي په اعتبار د چا سره د معنی سره او په اعتبار د غرضونو سره التي اغا معانی او اغراض یو ساغ لهل چې دغه لپاره کلام لا باعتبار الالفاظ المفرده نه په اعتبار د الفاظ مفرده سره شغل الفاظ مفرد واغستلی شي د افاده المعنا او دا قرنګي هغه کلمی چې کلمی مجردي هغه کلمی چې کلمی سي هغه مجردي او هغه کلمی سي شي منسلخي منسلخي او کلمی سي مجردي دغه صفت نه لري دغه صفت و ظاهر دا خبره ظاهره ده چې نه اعتبار المطابقه اعتبار د مطابقت و عدمها او اعتبار د عدم مطابقت دلتا دا وعدم ها نده وعدم ها دا پا مطابقت بانی عطف ده دا پا چا مانی؟ یعنی و اعتبار عدم ها او اعتبار دا عدم مطابقت ظاهره ده چه اعتبار دا مطابقت و اعتبار عدم ها او عدم اعتبار دا چا؟ دا عدم مطابقت ایا دا وعدم ها عطف مطابقت نده دا عطف ده پا اعتبار و ظاهرون ظاهره خبر ده چه اعتبار دا مطابقت او ظاهره خبر ده چه عدم اعتبار و عدم ها عدم سو السؤال داره چه ها زمین خو مؤنث ده نو ها تا بس اعتبار تا بس سنگ راجع شه اعتبار تا ما سنگ راجع شه نو بیا علماء تا جواب ورکنله جواب دا ورکنله چه دا ها زمین دا دی اعتبار تا بیا راجع ده خو پا اعتبار دا مضافون الیهی پا اعتبار دا چه سره دا مضافون الیهی سوک ده انا خو مؤنث ده دان سره خوزما زمین تا دا جواب صحیح نراجع اگر دا چه پا مضاف مضافون الیهی که سوق معتبری مضاف که مضاف اللی مضاف مضاف سی شی معتبری مضاف از این که دار ازی که اعتبار مصدر دیم مصدر تا در مؤنث سر مذکر زمید واقع راجع کریش دار جواب بخیر جواب پوشی کنه دا کم جواب چه علامه در سوقی کرده و شیخ الهند را نقل کرده از این دادین اخه جواب بده که زمید چه تراجع شی دی اعتبار تراجع شی او اعتبار مصدر دیم بزوارو تستی انما يكون کیږي په اعتبار د معنی او په اعتبار د اغراض سره التي اغه معنی او اغراض چې دا غیده پر سوغ د کلام کې دلی شي لا اعتبار ان الفاظ المفرده نه په اعتبار د الفاظ المفرده او دا کلمې چې اغه مجرد منسلخ او اغه تل شي د معنی او معنی ثانیونه دا هیڅ صفت نه لري یوازې اصل لفظ شي صوت او خاص یو आवाज دی نو دا څه خود نو چې زنم دراکی आवाजونه کوي د حیوانات ته غنو وي نو دا چې اسواد دل الفاظو که چه ده معنی ثانیه وانه غستلیشی که نو ده ده بلوغه و پنیز بانی ده سی لکه التحق بی اصوات الحیوانات ده لکه ده حیوانات و چغی رمباری اوازونه ده ده کسر میده و کسیر اما یو سمم فصاحتون ایزن و کسیر اما غرض ده علامه پا ده عبارت سرا ده پر سوال سوال داره سوال داره چه خلق و خویلی دی خلق و خویلی دی چه قرآن کریم معجز دی زکا دی پا اعلا طبقاتو دا فصاحت دی پا اعلا طبقاتو دا چه سر دی نو دین خدا معلومیږي چې مطابقت د کلام د مقتضى الحال سره در فصاحت معنا ده در چا معنا ده اته وینا مطابقت د کلام د مقتضى الحال سره در چا معنا ده در بلاغت خو چې بلاغت دې ته وي چې مطابقت د کلام د مقتضى الحال چا سره او خلق خو ویل چې قرآنی کریم په اعلی مراتب او چارې د فصاحت او د چارې د فصاحت نه فصاحت نه خو غیدا معنا غتلنه
چې کلام په کې ټول مطابق ته د مقتضا رچا سره د حال سره نو کوم شی ته چې ته بلاغت وایې نو دې ته خلق څه وایي فصاحت دې ته خو خلکو څه ویل دي جواب او د فصاحت اطلاق هم په دې معنی کېږي کله ناکله خو بیا د فصاحت هغه خپله معنا نه ده بیا د فصاحت هغه خپله معنا د فصاحت نه ده د فصاحت خپله معنا خو مخکې مونږ ویل دي که نه بیا د فصاحت نه به معنا مجازي ده اخلو چې کلام مطابق شي د مقتضا نه نو مطابقت د کلام د مقتضا الحال سره دا د بلاغت معنا حقیقي ده او مطابقت د کلام د مقتضا الحال سره دا د فصاحت معنا مجازي ده دا هغه حقیقي ده او د کومه معنا ده وكثيرا ما دير كرت مسمى كل شيء ذلك الوصف دغ وصفت كم وصفت كمطابقت كلام ده مقتدارا دي تكم نو ممكن خود لكي لك سنگ چو تبلاغت وين ودي چو تسم وي لو پكم جه کی چدا عبارت تے چ قران کریم پ اعلى طبقات ر فصاحت تے نو مراد ده فصاحت نہ دام انا مراد ده فصاحت نہ پ اعلى مراتب ر چا سر دے نو مراد ده فصاحت نہ دا معنا دا کما معنا تنا مراد دا چی دی که کلام مطابق دینا مقتدارا چا سرا و کثیرم ما دل ترا کثیرن ذکر شیر منصوب ادا نصب دا پارا خام خاصو جبی نو دے والی منصوب دی نو دے رازی جواب که و کثیرم ما و این نصب علا الظرف نصب دا منصوب بنابر ظرفیت دا ظرف زمان دے نو سنگ چی نور ظروف اگه منصوبی نو دام سی شیره منصوب زکا وی ده صفت تا احیانو ده زکا صفت تا چا ده یعنی و کثیرن یعنی و احنا احیانن کثیرا خدا مطلب نه چه موصوفی مقدر ده خواه موصوفی سنه ولی چه موصوفی مقدر یعنی بیا با احیانن کثیرن پکارو که احیانن کثیرتن بیا با کثیرتن پکارو کنه کثیرن سنگا پکارو خدا ده مقصد داره چه اصل که موصوف دلتا که احیاننو اغه احيانا بیا کټ شیر او دا کثیرن داغه په ځای ولاړ لري داغه په ځای د سنت کې د اوسم په مرتبه د صفت کې موصوف کټ ته نه بیا خو کثیرتن پکارو او مطلب دا نه چې دا احيانا دلته کې واغه ظرف او احيان حين خو ظرف زمان دی کنه نو مثلا اغه احيانا په ځای باندې دی ولاړ لري نو داغه په اعراب دیم مورک شو اغه منصوب کنه نو دیم څه شو وکثیرا ما ډیر کرته نو سبا یزونس بن على الظرف بنا برزرتيت لأنه زكدي من صفة الأحيان دي صفة أحياننا دي دي صفة چانا دي يعني وكثيرا يعني وأحيانا كثيرا وما لتأكيد معنى الكثرة أو دا كلمة دا مارا تأكيد دا معنى دا چا دا پارا دا دا كثرت دا پارا دا دا كلمة دا مارا تأكيد دا كثرت دا پارا شون دا كلمة دا ما تشش وزايدا وما لتأكيد معنى الكثرة كلمة دا ما لتأكيد معنى الكثرة دا پارا دا تأكيد دا معنى دا چا دا د کثرت نو داسې شې شو زائد شو داسې شو او لکه وقلیل ما هم وقلیل ما هم یا وکثیر ما نو دته وې دا ماره یو ذکر تاکید د کثرت ته پاره چې کثیرون سر راشي ا کلمه دا ماره تاکید د قلت ته پاره چې چا سر راشي ول عامل فيه عامل پدې ظرف کې دا قول دی چې یو سما ذال عامل پکې څوک ته پدې کثیرن کې وي دې رسته یو سما ته نه ګورې سم مسما کولی شي ذلک الوصف المذکور دی وصف مذکور ته وصف مذکور څوک چې مطابقت ته کلام د مقتضا دي ته فصاحت هم ویلې کېږي لکه څنګه چې ورته څه ویلې کېږي فحیث یقال کوم ځای کې چې دا ویلې شي چې ان اعجاز القرآن اعجاز د قرآن من جهة كونه د کېدلو د جهة تر کېدلو د ځنه دی في اعلى طبقات الفصاحه فاعلى طبقات الفصاحه يراد بها هذا المعنى هل تكر فصاحتنا دا معنى مراد كي چې دی په اعلى مراتب ورو چاره نه چې دی کې مطابقت تک د مقتضا را حال سره راغلی دا معنا دی اخلي د فصاحت خو خپل معنا ده کنه مولانا د فصاحت خو څه شی نه دا یې خپل معنا ده خو په کوم ځای کې چې دا راشي چې قرآن کریم دی قرآن کریم دی معجز دی ځکه اعجاز د قرآن د جهات رکېدلو د دنه ده چې دا قرآن کریم دی په اعلی مراتبو د چا سره دی د فصاحت سره نو مراد د فصاحت نه کومه معنا مراد دی بیا چې دې کې ټول کلامونه چې دي هغه مطابق دي د مقتضا ده ولها طرفان اعلی وهو حد الاعجاز وما يقرب منه دې ته ګوره او سمو ته ګوره
او زکه وتا ګوره چې علامه موصوف پی ډېر کوشش کړلی په دې ځای باندې او هېڅ خبره مې ذهن ته نه راتلله اخر اوده شومه او رب کائنات بین النوم والیقظه داسې اوده ومه او بس یو الهام الهمني ربي بیا الله تعالی راته یو الهام وکړ یو انقا راته وشوه او بس چې راپاڅېدم ډېر زیات خوشحاله وم او ځای حل شي وم هغه ځای څه شي سړی زما ډېر زیات خوښ دی څه ویلی نه شم که نه اے خپل پلار نی کنه مې خوښ دی بس لنډه خبره ده ډېر لوی هبر دی شعر دی ډېر لوی عالم دی شعر دی که نه او دومره لکه علم دوست سړی که نه لکه چې خو سړی چې ویده کېږي که نه یو شي کې ډېر سوچ کوي نو بیا چې ویده شي خوب کې اکثر وي نه که نه خوب کې اکثر راغی نه که نه ته څه وي نه خوب کې خوب کوچي بازار ته لاړم مینه بازار ته به دغه چیزونه وینې نو که ته سبق وي نه خوب کې تا چېرته لیدل دی په زندګۍ کښې سړی خدای ته ګوره دروغ مو وایه جومات لکه جومات کښې خو لکه دروغ هسې هم دروغ وي او په جومات کښې بیا څه وي دی وځي کښې سم نم زه ټول سبق وي نم د ډېرې مخصورو ته سبق وایي لکه دا محسوساتي نه که نه نو دی هغې ته څه وایي لاندې ګوره سبق صحیح څه هم نه وي دی صحیح په ویښه نه وي نو په خوب کښې به څنګه وي نو مقصد دا دی چې ولاها ځي فرمایي که نه وایي د بلاغت دپاره وایي دوه طرفه دي ښه د بلاغت دپاره څو طرفه دي دوه طرفه دي د بلاغت دپاره څو طرفه دي اصل کښې مولانا دا بلاغت نه دی بلاغت د دې دی ډېر د کښې تعدد دي په بلاغت کښې څه شی تعدد چې کوم شي کښې تعدد دي نو هغه به درې مرتبې خامخا لري که نه یو مرتبه ده هغه د ټولو نه اسفل وي او بله مرتبه به د ټولو نه او بله مرتبه نور مرتبې به څه وي هغه به په دې منځ کښې متوسطې مرتبې نو نو دی وایي د بلاغت دپاره دوه طرفه دي ګوره د دې بلاغت تشبیه ورکړله د هغه شي سره چې هغه زو طرفې نه وي هغه څه وي ونه وي او که هر شی چي خو چې څو طرفه لري دوه نو ذکر د مشبه ترک ته مشبه بي استعاره بلکنایه او بیا د زو طرف سره طرف څه شی لازم وي ه نو دا یې کومه استعاره شوه تخیلیه نو ګوره ورته ولها د بلاغت د حیرانتیا په کوم ځای کښې ده نو هغه حیرانتیا تاسو ته زه وایم خو مخکې د دې نه چې هغه حیرانتیا تاسو ته زه عرض کړم نو دې کتاب ته ګوته ونیسه ګوته پې کښېږده ولها د بلاغة الکلام دپاره طرفانې دوه طرفه دي یوې اعلی طرف دی او هو حد الاعجاز د بلاغت فی الکلام دپاره دوه طرفه دي او دوه مرتبې دي یوې طرف اعلی دی وهو حد الاعجاز هغه طرف اعلی خو اخیری درجه اعجاز دی اخیری درجه څه شی دی وهو اعجاز څه ته وایي حد الاعجاز نه اعجاز څه ته وایي وایي چې وخیږي کلام په بلاغت کې الی تر دې چې ووځي بیا ر طاقت ته بشر نه ویعجزهم او خلق عاجز کی عن معارضته د معارضې د دې کلام نه دې ته اعجاز وایي نو د بلاغت فی الکلام دپاره څو طرفه دي څو مرتبې دي دوه یو حد الاعجاز دی خو اعجاز څه ته وایي چې کلام په خپل اوچتوالي ارتفاع شانی کې یو داسې مرتبې ته ورسي چې دا ټوله دنیا پې بیا کونه شنګرۍ کښې خو د هغې په شانې چې کلام جوړولی نه شي وان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فأتوا بسورة یو مقدمه ثانی لا یأتون بمثله ولو کان بعضهم لبعض ظهیرا دا دواړه چې را ټچ کړي نو نتیجه به یې دا راوځي چې د قرآن مثل څوک راوړلی نه شي او دې ته دا اعجاز ولې وایي وجر تسمیې ته اشاره یې وکړه او چې دا ټول خلق عاجز کړي د معارضې د دې نه د دې وجې نه ورته څه وایي اعجاز نو د بلاغت فی الکلام دپاره څو طریقې شي دوه یوې اعلی طرف شو هغه حد الاعجاز دی حد معنی اخري درجه څه شی اعجاز د دې ځای نه دا خبره معلومه شوه د قرآن کریم کښې چې دا اعجاز دی نو د څه وجه نه دی په دې کښې علما مختلف دي یا د دې وجه نه دی چې قرآن کریم کښې تعارض نشته ولو کان من عند غیر الله لوجدوا فیه اختلافا
یا په قران کریم کې دا اعجاز نه کړي چې اسلوب ډیر ناشنا دی نه نظم دی نه نثر دی یا په قران کریم کې دا اعجاز نه کړي چې اخبار عن المغیبات ور کوي اخبار عن لا یا په قران کریم کې اعجاز دی وجنه دی چې د کلام په دومره درجه باندې مشتمل لې چې دا غي تر چا پونچ او د چارا صد نشي کېدلې اې دا خبره ټولو کې اولاره دا خبره ټولو کې سره اولاره راشه بیا د بلاغت په کلام د پاره سو طرف لري دوه یوې طرفې اعلی هغه خو حد الاعجاز وما يقرب منه وما اذم هغه چې دی حد الاعجاز ته نږدې دسی یو هغه دی چې ورته نږدې اوس دلته کې دوه رایې دي یو طرف اعلی دی وهو حد الاعجاز او بل وما يقرب من هود دلتا دوار آئی دی دا علماء یوار آئی دا دا گوتاو تو نیسا دا طرف اعلا نوعا دا دا بلاغت پی الکلام سو طرف پری دوار طرف اعلا یو پا که سوکتے اعلا ٹک شوان و یو پکې اعلی پرې ده یو اعلی طرف د دوه طرف دی اعلی دی خو د دې اعلی دوه نوعې دي د اعلی و هو حد الاعجاز یو پکې تفسیر حد او بل پکې هغه دی چې نږدې دی حد الاعجاز ته نږدې دی حد نه نو نوع څوک شو اغه یو عالم وای کنه وای نوع څوک شو اعلی او د دې او دویم طرف څوک دی اسفل دویم طرف صفه نمبر 30 کې راځي اسفل نو د بلاغت په کلام څو طرف شو یو اعلی او بل اسفل خو د دې اعلی څو فرد دی یو حد الاعجاز او بلا وما يقرب منه في حد الاعجاز تسي نو نوع صوف شو اعلى او دا دوار اي سيشي شو دا دوار اي فردين شو دا دوار اي سيشو لك دا انسان چه دوار نوع دا غرائي سي دا انسان دا پارا انسان نوع دا کنا او دا یو زید شی او بل عمر شی مثلا یو زید شی او بل نو دلتا که دا اعلا نو عشوان ایو حد الاجاز بل وما یقرمو من حد لا نو دیوی علماء کرامو دس قسم خبره کولا علماء کرامو دس قسم خبره کولا لیکن وی دا خبر سی نو دا خبر سی دا ولی سی نو دا خبر زکر سی نو دا خبر سی نو دا ذکر صحیح نوا چی اعلا خو یو دس مرتبی تا وی کنی یو بسی تا مرتبه را چی پاقی که تعدد نرازی اعلا خو صدا یو دس مرتبه نا چی پاقا مرتبه که رو تسنگ وی چی دا اعلا دو فرده دی یو حد او بل چی نزی حد الاعجاز تنو اخو یو بسی تا نقطه دا لا ینقسم اگه که تعدد نیشتی نو دو فرده سنگ جو رای فرده څنګه جوړای ځکه په چا کې تعدد نشته په طرف اعلی طرف اعلی خو یو دسې مرتبه ده کنه زه به تاسو ته څه ووایم طرف اعلی خو یو دسې مرتبه ده لکه په شیبه کې مناره لیدل نه دسې ختله به ناراشیده بس سمه ناراشیده لیدلې هم نه ده نو دا اخري څوکه ده ناراشی چې دا کې نور تعدد شته نو طرف اعلی خو دغه انتهایي حد ته وایي چې دغې ته وایي نو د دغه به څنګه بیا ینقسم شي چې یوه نوعه یې حد الاعجاز شي یا بله ما وایي دا سوال په دې عالمانو او زه هم حیران وم چې یا الله دې سره څه وکړو خو ټولو مولیانو بس وي چې عجزه عن عم صبرنا ما لنا من محیص څه وکړو بس دا به منونو بله څه خبره شته نه نو وایي زه د نام او د یقظت په حالت کې هم الله تعالی وایي راته الهام وکړو هغه الهام راته الله تعالی داسې وکړو وی ګورا وی دې الله تعالی راته د الهام وکړه چې دې سي چالو کا ته پیګې نه د بلاغت په کلام په طرف دی یو اعلی دی یو سره وهو
حد الاعجاز نو مطلب دو طرف دي چا حد الاعجاز دي چا سوقتي وهو اي يوم دو طرف دي يو اعلى وهو دا اعلى يو اعلى دي يو وما يقرب من هو دي چا اعلى تنزدي دي حد الاعجاز تنا اعلى تسري يو اعلى دي ها او بل ما يقرب من الاعلى او دا دوارا حد الاعجاز دا دوارا نو نوع سوق شوا تب تزانی چی پکی حیران انو دوم آسان خبرم دا چی پیسی در پوهاشی سوچ بوتا کائیں اگا دا چی اول صورت کے نوع سوکوا او فردین سوکو اصناوی چی نوع خلاین دا خو آلا خلاین قسم دینو دو فرد سی سنگ جوڑ شو اس دسی چل نشو اس نوع سوک شو او حد الاجاز فردین سو شو یو ابل وما یقرب من الاعلا یو اعلا ابل وما یقرب من الاعلا او دا دوارا حد دولا حد الاجاز سوالی سی شیر چاکی و تقسیم راضی کنا یو اعلا شو بل وما یقرب من الاعلا نو میں پوشوی کنا نو دلتا کی وز گورا دنو بلاغت فی الکلام سو طرف شو اصل کی دوا یو حد الاعجاز دے یو سشو او یو اسفل طریقہ دا یو حد الاعجاز دے او بلا اسفل طریقہ دا خوچے کم حد الاعجاز دے نو داغت سو فردلی یو اعلا اول ما یقربو اولا جیت کانا تا دا بلاغت فی الکلام دا پارا دو طرف دی یو اعلا دے وہو حد الاعجاز آخو آخری درجہ سی شیرے بل وما يقرب من هو ده نو ذات هو ده وما يقرب من هو پچا عطف ته شبا عين طائف تلي كل لك انا پچا عطف ته چيني زي لري رات پري ده بس دوكي مرا كوا خو هو باني عطف ته حد الاجاز باني هو ضمير باني ده كان عين طائف تندي لك الغط غط نو ولا لا هذا بلغت ده كلام ده بار دو طرف ديوي طرف اعلى دي چي هغه حد الاعجاز دي ابل وما يقرب من هو دي بل وما خدا دوان سي شي دي په حد الاعجاز کې سره سري شي دي نو ده بلغت كلام ده بار دو مرتبه او دو طرف ديوي طرف اعلى دي وهو ده طرف اعلى خو حد الاعجاز دي وما يقرب من هو او بل اي په خپل وي مړه عطف على قوله هو نا بچا مانے عطف تے وہ ہوا بانے لیکن پہ شارح مانے دل تیجے پورا ہوتا سکو اس ہوئے کانے شکر دے وہ پہ شارح مانے دل تک یہ سوال وارد دے پہ شارح مانے دل تک اسی وارد دے سوال دارے چی ار کالت جتا عطف کا پچا باندے پہ وہ ہوا بانے پہ اول احتمال کے پچا عطف شیو پہ قریبا او پہ دیدویم احتمال بانے پچا عطف شو پا بعید نو معطوفن علی قریب خی که بعید خی جی قریب خی که نا او دل تا کسی شے شو دوی ما مسئلہ دا شو چیتے عطف کی پا ہوا بانے عطفی کے پچا بانے نو دا وما یقرب من ہوا دا وہو دوارا خو یو شے شو کنا دا دوارا سی شو نو دا مبتدا شو دا دوارا سی شے شو مبتدا شو سوچ کوا دا دوارا چی ششوا مبتدا شو او دوارا مبتدا شو او خلق داوی چی مبتدا عاملی پا خبر کے مبتدا عاملی پا چاکے نو یو جز دا مبتدا مخ کے لان یو جز دا مبتدا روستو لان اپا من کی حد الاعجاز را ہے اپا من کی نو دا عامل یو جز مخ کے لائے بل جز رسط شو او من کسی شعرہ رہا نو شارحینو دا سوال کر لے و دا سوال بالکل زمان دا دین اخلی دا لے تا تا چاویل لے چی مسلک منصور دا رہے چی مبتدا عامل پر خبر کے دا دوارو عامل معنی دی دا دوارو سی پتہ نلے گی خوبت چی سیولی کرنو دا ناللہ و مطلب داره چه تک تک نه بس صحیح تا بدا دا اخکاری که نه بس صحیح خبره دا با تا اول اخکاری که نه خو صحیح خبره داره چه مبتدا خبر دوانو که عامل صحیح معنوی نه دا سوال خوان نه که خوال دستی سوال که چه دل تا که کدا چرت عطف شی بچا مانه نو وای دا معطوف و دا معطوفون علیه پا منت که فاصل لاغه دستی وای
معطوفه بس انت دام روح ده معطوفه ده معطوفه انا ليه بمنزك السرعه جاي ده سوال لكن ده دي سوال نبا ايوه الدرام سوال بل لي جي دل تاخذ يا حمل السيينة دي حمل زكا چه توي چه بلغت في الكلام دو طرف ريو اعلا دي بل ما يقربون دي دوانو تتويل شي چه حد الاجاج حد الاجاج حمل تي سيين دي كانا چيزونا خصوشو دو شو كانا سو چيزونا شو دو دو بیا سنه ویلی کی کنه حدونه تا سوچته زمانه خبرو ده دا حمل سیده چی اعلا و ما یقرب منه حد الاعجاز دا حمل سیده نه دی راضی دی دوانو سوالونو نه څه شي کوي جواب هغه جواب دا کوي د دې درې واړو نه به جواب وشي لنډه خبره هغه دا وایه دلته کې ربط مقدم دی په عطف څنګه ربط عطف ربط مقدم دی په عطف سنی زینو کې عطف مقدمی په ربط په کافیه کې ریکشن کړل دی دازه او سنی زی کې دلته ربط مقدم دی په عطف چې ربط مقدم شو په عطف دا ټول سوالونه ختم شي دا و ما یقربو منه بالکل د چا سره لګي د هو سره دا د چا سره لګي د هو سره لګي ټیک شو نو منځ کې څه فاصل فاصلم او بعیده د قریب خبرم څه شي شوه ختم شونه تما توي كده وهو بيع سينه دي حد الاعجاز سينه دي من قول كلاهما حد الاعجاز اعلى وما يقرب منه كلاهما هو السيد هذا دوانا شريكتي بچاكي كلاهما خو تسنيه والسيدة كان حمل في السيدة كان ورسي دي دا خبل چه کمی خبری ماو کلی دا طولی ما آتکوم تر سلک مالا توجه راکه د بلاغت فی الكلام دو طرف پر یو اعلا دی اغا حد الاجاز دی بل ما اقربو منو پر دیکی سو احتمال دی دوا یو دا چو ما اقربو پچا بانی عطف شی پا حد الاجاز کنو طرف اعلا ناو آره یو حد الاجاز دی بل ما اقربو من حد الاجاز دی نو دیوی دا خبر سیز کنا چی بیا با اعلا کی تقسیم را شعلن که اعلا کی تقسیم نو دویم دانا چو ما اقربو من عطف بکو منگ پا ہوا نو دا بلاغت فی الكلام دو طرف پر یو اعلا دی یو اسفل لی او دا اعلا چی دی وهو حد الاجاز دا حد نو اعلى او ما يقرب منه اعلى ده دوار حد السري اجاز حد الاجاز نوعا او ده اعلى وما يقرب من الاعلى ده يتزي فرده وس نوعا سوك شو حد الاجاز وبدي ماني ده سؤال دوري يو ده كم مرتع بعيد شوا محكي صورت كي حد الاجاز وس هو شوا ما توفنا لي ما توفنا لي تيشي شو بعيد محكي قريب وسا ويم سؤال داري كي وما يقرب منه هذا وهو په منځ کې د څه شی راوړه دي کې د معطوف پر معطوف نه له په منځ کې د څه شی راوړه فاصل دی راوړه څه شی راوړه بل خبره پرې ده اځې مدانه چې حد الاعجاز خو اعلا او ما اقربون دواړو ته حد الاعجاز نشي ویلې نو موږ جواب وکړو چې دلته کې څوک مقدم دی پچا باندې وما يقرب ده عطف دی په دې قول چې هو ضمیر من هو کې عائد دی اعلا ته یعنی اعلا و ما يقربون من الاعلا دا دواړه یک کلاهما ګوره څنګه عبارت ته راو باسم کلا هما دا دوار یعنی اعلا و ما یقرب منه کلا هما دا دوار حد الاعجاز دا حد له ضمیر عائد دی الیه دیتا یعنی اعلا اغه حد الاعجاز دی و ما یقرب من حد الاعجاز یعنی ان الطرف الاعلى طرف اعلا دو فرد لري یو حد الاعجاز بل ما یقرب من حد له وفيه نظر فدی کی شی دی نظر دی والی ذكا قريب من حد الاعجاز ذكا قريبا من حد الاعجاز لا يكون من الطرف الاعلى دار شان نہیں ده طرف الاعلى وفيه نظر فدي كسري ذكا قريب من اعجاز واذا عمز ده وصل لك صبرك زام كل لبعض خلقو چدا سي شيري عطف ده بحد الاعجاز او ضمير عائد ده چاته حد الاعجاز يعني طرف اعلى اغا حد الاعجاز ده او ما يقربو من حد الاعجاز يعني طرف اعلى بسو قسمه يو حد الاعجاز بل ما يقربو من حد الاعجاز وفيه نظر فدي كده ذكا قريب ده حد الاعجاز نه چکم شيء لا يكون من الطرف الاعلى اخر طرف اعلى نه ني ذكا طرف اعلى يو داس نقطه لا ينقسم ده يا سنه نو حد الاعجاز خو بطرف اعلى شيء او فرد خدا دوين فرد تو سوق دي جي ما يقربو منه اما يقربو منه تو سوق طرف اعلى ذكا طرف اعلى يودسي مرتبه ده يودسي شيره كده غينا
الا ينقسم دے کہ تعدد و تقسیمہ نو دا مولا صحیح دے کہ علامت کما سوچ ذکر کر لیا غصو وفیه نظر دا ختم شو وقد اوضحنا ذالک فی الشرح وإذا خبرهم فكم ذاك وضاحت کر لیں فمطول کیا فمطول کے سنگا وضاحت کر لیا آغا چھ ماتا ستار سنگا وضاحت چھو ما اقربو دا عطف تے بچا بانے بو ہوا بانے او نوع سوکتا حد دل اجاز وصل اللہ تبارک وسلم.